دستور خدمت منشور خدمت دستور خدمت منشور خدمت یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت یہ سب سے نرالا ہے منشور خدمت یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت یہ سب سے نرالا ہے منشور خدمت درخشاں ستارے ہے خدمات کے پیکر یہ عزم و شجاعت محبت کے پیکر یہ جوہدِ مسلسل کے ٹہرے سپاہی صداقت دیانت امان دا کے فیڈریشن آف ڈیف زیر اہتمام پا گڑی شریف اللہ میرا کچوڑی چمکنی کی دا سمت گوئینا محروم کسانو کی دا قربانی غوخه اویشل شوا پا دے موقع دا سمت گوئینا محروم کسان پا یولوی تعداد کی موجود ہو دا فیڈریشن مشر حمید اللہ خان چمکنی دا سمت گوئینا محروم کسانو کی دا قربانی غوخی تقسیم کرے. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ټول کلیوالو ته ډیف کمیونټي سیټ نه ټول کلیوالو ته عید مبارک. نن موږ ټول ډیف د قربانی اجتماعي قربانی راجم شوي یو او نن موږ دوه ساروي حلال کوم ته امریکا نه او لندن نه او کینیډا نه ډیر سپورټ شو. هغه ډیف الته ډیف تی آی موږ ته ډیر سپورټ وکړو. نن موږ دو ساروی حلال کو او سبب یو چې حلالو چې څوک کم ډیف دلته نشي راتلی د هغې دپاره به مونږ کور ته ورځو او هغې ته به مونږ غوښه ورکوو. الخدمت فاونډیشن هم موږ سره ډېر سپورټ وکړو. موږ د هغې ډېره زیاته شکریه ادا کوو او خالد وقاص صاحب دې ډېر زیات موږ سره سپورټ وکړو. هر کال موږ ته راکوي څاروي غوښه موږ ته راکوي. ډېره مهرباني. په دې موقع حمید الله خان د مختلف فلاحي تنظیمونو شکریہ ادا کا. نعمت سبحان، چمکنی ٹی وی، چمکنی.